او کچی تا کی زوری غوټ سړای دی هغه غوړې تلاشي ایمو غوړې غریب غوړې نه خځې کوځي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کتون کو لاک ڈاؤن 20 ورځې نه زیات شوې روان دی په ټول ملک کې. خو ملک قانون یو خل دی په پارچنور کې قانون یو بل څه دی. پارچنور کې لاک ڈاؤن صرف د غریب کاس پاره دی اخ کاس پاره دی چې هغه وړو کې کاروبار دی وړو کې روزګار دی. دلته هغه هغه دکان کلو دی چې هغه کل ستر کاروبار دی او ښه تعلق دی. روته هم پارچنور شهر ته کوم حکومت طرفه نوټیفیکیشن شوی دی چې دا دکانونه به کلو وي. هغه بالکل یو دکان یا په پارچنور شهر کې به ته کلو ونه کړي. که هغه سټیشنری وي که هغه الکترونکس وي که هغه موبایل شاپ دی که هغه نور دکانونه دي. وایرس وجه نه به یا خلک مشکلات کې وي یا نه خو د غریبۍ او د مجبورۍ وجه نه د پارچنور شهر او ټول ضلع کرم خلک ډېر زیات مجبور شوي دي ډېر زیات تنګ شوي دي. داسې خلک شته په پارچنور او په ضلع کرم کې چې هغه ورځه 100-200-300 روپۍ مزدوري کوي شپې خوري او بل هغه چاته لاس نه شي نیولی چې هغه یا رشن ته ودرېږي یا پکچر ته ودرېږي یا قطار کې ودرېږي. نو موږ امید لرو حکومت نه څه کوم حکومتي توګه باندې کوم نوټیفیکیشن شوی دی هغوی باندې به هغوی عمل کوي. رسوی د پارچنور شهر کې مختلف کسانو څخه خبرې کوو چې څه مشکلات لري او حکومت نه څه غوښتنې لري. ویلې چې موږ مجبور یو هلته خورخانی نه مجبور یو او خورخانی کله موږ پیر بی لوړ دی خورخانی روزي بی لوړه دی. موږ روزي رزق کونجه نه وګټو لیکوج نه موږ روزي دی او تاسو د مهرباني وکړئ سوال زموږ ته هغه باندې دا روډ باندې موږ ته ګوډي پرېږد وي په دې کې مو سره خجې وړکې جلکې دي کې مو سره بیماري دی دی مو نه هغه کې کوزوي پاو سه مو نه کوزوي زه بیا بل ګوډي د سپي غوندې خېږم. نو مهرباني دې وشي چې موږ ته دا ګوډي خلاص شي یا موږ ته ګوډي خلاص شي یا دا ټولو علاقې ګوډي بند کا. نو په کور خدارې ته کوم کارمون زیړون شیلاوزون ګوډي دغه روډ نه رچی دی مو والا مین پټک نه دا ګوډي مو ذات پر خستی دی کا بی ذاته پاره په کور ته مو څه خالی ګوډي دی خالی ګوډې خر پرګا دی کا. نو څه دوی ویری دی څه سپارلې بو نه کې نو غټو ګوډو کې د مو دې کسو څه غټو خالکو سا ګوډ یا ډاک تیش پیګا تکا سون ګوډو کې کینای مو څه خالی ګوډې مو ته نر پرګا دی مو ته ضرورت یا بل اورې دی مو ایمرجنسی وای مو پلان کوچی نر پخلو مین پټک نه په کور دې څه دار موټر مین پټک دی دا غوډ غوړې پلین کوچ والا ز ډیر واریو دا پلین کوچ پر دا مین پټکر پرګا دی. نورا غریب سړی ته اسی صدل کای پیسو مطلب دی غریب سړی ته اسی څنګه ملويږي کوم ته غوډ سړای دی هغه ته پیکچ ملويږي غریب سړی اسی چوک پختنه نه کوي په کور ته دا کوم سړای غوډې والا دی مزدور دی دا بازار د خلوشي ته دا خپل مزدوران خپل ځون ته رزق غټل نور خو اسی چوک خدای منل نشته ته چوسه خو کی. نو دا خو مو ویوال میاده اول نه نن نه دی دا اول نه مو دا هلو دی په کور دا دی مو ریکوست کو حکومت دا ریکوست کو چې کوم مو خان صاحب دا اعلان کړی چې کوم زپلی خالق دی د حالات نه زپلی دی. نو کوم مول دوري خالق دی زغه غټ غټ د قانون دی غو دی غو خاصیت گزاره چلیږي په کور دی غو ته د اجازهت ورکړل شي چې غو څل لري نه غو د یو لاک دو لاک وړو کې د کون دی په کور دی هغه ته د اجازهت ورکړل شي لکه کوم لیست ورکړی شوی دی په کور نه اغنی دا مال وشي مساوات په کور دی مساوات وشي دا نه څه دي کې اقربا پروري یا لین دین یا سیاسي اثر رسوخ استعمال شي نه دا خبرې دي نه پوکه په کور دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نوال خو جاوید بھائی موږ تاسو شکریا د کو او بیا تاسو خپل دیا کسوی ټول عوام دیا کسی چې پرچنور کې تقریبا هاري وشي ته یو خپل ټریډ یونین لکه هاري وشي یونین دی او یونین کې هاري یونین کې 15000 دکان نو یو 1000 دکانو کې هاري و دکان ته واورې ځن نمبر ور کې څنګه ډېر مشکل سد وی میاشتې بعد نمبر نه رسی لکه څنګه هر ډیسټریکټ طرف یو خپل قانون وی مخه لکه اف سی آر وغیرہ دا ختم شو مخه شال وڅ یو نوې قانون راغو یو نوې نظام بوي خو بد قسمت سره موسه اوس هم هغه سلو کیږي تیر شو څو ملګرو حواله په مطابق مخپل لوړو دو آباد او د نور هنګو دی وغیرہ ال تعال ک مخپل ولې ده او لکه کوم دا منیاره ولا دي او کپڑے ولا دي دا باندې هوټل دي دیا باندې نور چې څورو دکان نه دي هغه بقاعده توګه باندې خلاص دي لکه جنرال سټور دي او سبزی ولا دي دا ټول کلو دي هغه ته هیڅ قسم ته نمبر نشته سوا یې کپڑو ولا نه او کپڑو سرا سرا دا هوټل دا مکمل باندې حکومت ته مو پر زور مطالبه کوي چې دلته خو سپور یو د سیټ پراپر کیس نشته ده بیا په کور د غریب عوام سره د کوم ظلم زیاته کیږي دا په کور د نه کیږي دا د باندې